سلام دوستان و نن ویډیو کې بزده ته وایم چې زنانه څنګه ځان خلاصوي خپل خواهش څنګه پوره کوي که ستاسو سره ماشومان یا فیملی سره ناستې نو دا ویډیو مه ګورئ ځکه چې په دې ویډیو کې داسې مواد دی کوم چې تاسو ماشومانو فیملی سره نشئ کتلی دوستانو که تر اوسه پورې تاسو زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړی نو دا سبسکرایب کړئ او د ګنټې نشان هم وایي چې زموږ د راتلونکي معلوماتي او جنسي ویډیوګانې په وخت وګورئ دوستانو چې څنګه تاسو ته څنګه پته چې د سړو خواهشات څنګه پوره کیږي نو همدغې رنګې د ښځو خواهشات وي د سړو خو تاسو ته پته ده چې هغې څنګه خواهشات پوره کوي سړی خو د لاس په مد خلاصیږي او موټې وهي دوستانو خو زنانه څنګه ځان خلاصوي او خپل خواهش پوره کوي دوستانو زنانو ته چې کله د واده نه مخکې خواهش راشي او زړه یې وشي نو هغوی په خپله شرمګاه لاس وهي په شرمګاه کې یو دانه وي په هغې لاس وهي نو ډېره زیاته ګرمه شي او په جوش کې راشي او دا ډېره په اسانه خلاصه شي نو دوستانو د دې نقصانات څه وي د دې نقصانات دا وي چې کومو زنانو د واده نه مخکې موټې وهلې نو د موټو د وجې د اکثر زنانو شرمګا شلیدلې وي نو کله چې واده وکړي نو خاوند پې غلط ګمان کوي چې دې چلته غلط کار کړی دی نو ټولو زنانو ته دا ګزارش دی چې دغو غلط کارونه ځان وساتي دا ښه کار نه دی دوستانو دا وه زموږ نننۍ ویډیو که ویډیو مو خوښه شوې نو ویډیو او شیر کړئ او د نورو دغسې معلوماتي ویډیو لپاره زموږ چینل ضرور سبسکرایب کړئ د الله په امان.